جی السلام علیکم. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. شکر الحمدللہ. طبیعت ہم ٹھیک دے. آو جی آو آو. او شاہد خان سنگا لخا دا خو گورا لکه دا عظیم عوامی فلم سٹار شاہد خان دا خو دے کمالو کتے چیتا پروگرام گوری کسکی نا نا بس پروگرام خو میں نکتو خوار حال بس دا سا ٹھیک شو ٹھیک شو چیتا با دی آواز موز اوری دلی کنے آوازونو خوی اوپر شڑی پیجے نہیں کنے آو آو جی دل سنگ طبیعت سنگ دے خیر خیریت تے اللہ کرم جی میں کرونے کنے ہوں با فلم انڈسٹریم دینا گڑا وڑی کنے آو بلکل بلکل صحیح او کنے سانے باگانے خو دا خیر یونی مکالو سے چی بندی دی او یو نیم کار جو با کرونا شروع دا او کن اللہ دی خیرو کی دارا تو وہ شاید ہو دی نوی ازلا کی حکومت دا کارونا ترکے کارونا کئی کنا نوز دی نوی حکومت دا دی ترکے کارونا دی کسنگ گو رہی دیتا یارا دا اوڑی رخ خبر دا کجی دا کمی علاقی اس دی سر زم چون دی سر بڑی را ترکی کی انشاءاللہ آو بل دی خلکو تا با بنیا جی سا ہو دی تو نا ملوشی ترکی با وقتا ملوشی آو داری را دا خوش علی خبر دا مگر طول پختانو دا بارا آو او استاد شاہد خان ماشاءاللہ تو خو ہیرو ہے کنه تا خو بل کہ پختون خو کنه پاکستان کے دنیا کے اس خلق بھی جنی او خود ٹائٹ آغا دبنگ فلموں دے راغلی دی کنه چ وای ما نو پکار خون دی کنه چ دیکم زدا د ترکے او د سیزن و میزن دی فلم موضوع دا سیس خو ډیر خوشی وی دی استاد خو ډیر خره کاٹ دی کنه چ ډیر خو کڑی دی او نو د دی باندې د بس کوشش وکاو کا خیری ها مونږ هو چې دغه علاقو ته هم د سینماګانې جوړ شي دا کوم چې زموږه اکټیویټیز دي شو بیز والا نو دا اکټیویټیز هم هلته په کار دي بالکل صحیح خبرې بالکل نوې شیزونه ملاویږي او نوې رجحان به جوړي صحیح ده بالکل صحیح ده او دا را ته وایي شاید خان سې خبره ته رکو کنه چې دې قبایلي اضلاع کې خو به ته تللی راغلی ډېر دې مومندو ته خیبر ته دا خو ټولې زموږ خپلې علاقې دي مونږ خو به تقریبا زیات هم دغه علاقو او ښایسته علاقې خو دي که نه زبردست ما در ته څه وویل دا علاقې چې کله کولاژي نو زما خیال دی چې دا ډېر هیل سټیشن وه د دې په وجه هم ختمې دي دې طرف ته به خلک راځي بالکل صحیح خبره ده دا دې وجدستان سایت او بیا دې خوا لنډي کوتل زم چې کوم څه رانږدې دی دی کې چې کمې کمې خشته خشته ځایونه دي شلمان وغیره دا ټول ډېر ښه علاقې جی دلته خو سړیا چې زړه کېږي چې لاړ چکر مه کرو چکر ولګو بس حالات پکې خراب وو څه حساب کتاب ټیک نو په دې وجه باندې لګه نو ان شاء الله زم غومیت گورنمنت نشه د دې با ډیر خو پوزیشن صحیح ده او شاید خان لکه ماشاءالله ګور ته خدا خلکم د دې زین زینه پیجن یې غینه هم پیجن کنه دا کله چې دا انزمام وشه او دا اوسه ټول علاقې چې کوم دا مطلب دا چې شو د پیخور مردان څه به اوس دا داسې زیلی دي نو دا ترکی خو دې خلکم د قبایل یو حق هو کنه چې په کار دا وچه دا خلکم لګه ترکی کی سبق وي کنه دا زما په حساب ډیره تاریخي خبره شوی دا زمونږ دا خلک به اوس موږ ته رانیزیم شي او دې به ترکیم کوي نو دا دې ترکی زمونږ ترکی دا کنه په سرحدات باندې دا خلک پراته دي او زیات حق د دې دي چې دې ترکی وکړي دیو بالکل صحیح ده مونږ چې هر خار ته دا دي جوړ شي لکه د پیښور غوښتي بالکل صحیح مونږ ورته خو کولو زو او رازو او دا کوم چې هیل سټیشن دي دا کوم خوبصورت علاقې دي او دا ټول مونږ ګورو نو ان شاء الله دلته به تورست هم ډېر زبردست دغه جوړي صحیح ده او تاسو دا ګڼئ چې دلته کې به د تعلیم او صحت او د روډونه وغیرہ بلفونه سټریټ لایټ دا به ماشاءالله اوس یو یو انقلاب به راشي که خیر خیریت دي دا کوم کارونه چې مونږ اورو چې کوم شروع دي انډر کنسټرکشن دي د دې باره کوم چې مونږ اورو نو دا هم ډېر غټ کارونه شروع دي لکه سکولونه شروع دي یونیورسټي شروع دي تاڼي ماڼۍ دا نور کوم ترقیاتي حسابونه دي ټول پکې ډېر ښه شیزونه شروع دي ان شاء الله دا بڑے رمضان کی کرے عام ولستا شاید خان سے پیغام ور کول غڑی ټول دنیا او دی وستا خبرې وری دا ما او دا پیغام نه چې دینی تعلیم او ایجوکیشن دا ډیر ضروري خپل بچو باندې چې کم دینو دا دواړه تعلیم نه ډیر ضروري او د لپاره ډیر توجه پکار ده چې زمونږ قوم پښتون قوم خو په دنیا کې او یاد قوم دی او هغه دی ایجوکیټډ ولی دی هغه دی دینی تعلیم د خبر ولی زما دا خواهش دی چې هر پښتون دی د دینی تعلیم نه خبر یا دنیاوی نه دی خبر عوامی فنکار عوامی هیرو شاید خان فلم سٹار ډیر مننه ډیر شکریہ تاسو مو غوغره د تاسو کال لو کو ماشاءالله استاد والد صاحب سره خان لاله دی لو بخي ګوره د غیم ډیر لو احسان دی دا شهر ارشد دستا سرور بای سیټ ډایریکټر ګوره د غیم ډیر لو احسان دی دا یو کنټریبیوشن دی کنه ټوله دنیا لا انټرټینمنټ ور کول تفریح ور کول غیری پښتنو میکسیمم فلمونه ګوره دی ټوله قبایلی خلکو رول دی پکې بالکل بالکل دا یو فلم زماره روانم نه کیږي شو لګي ملما او جی
هغه بیسک په قبایلو دی دا وسګوري او د قبایلو ملماستا او د قبایلو قربانیو دا ټول چیزونه په دغه ملما فلم کې بالکل صحیح ده بالکل صحیح ده ان شاء الله لګیږي ستاسو نه که خیر خیریت ان شاء الله تعالی ان شاء الله تعالی یو خبر زمونږ جبه تاسو سره بلم درې ویولا پښتو سینما غا نشترال کې مونږه ملاقات شو تاسو سره سینما ته راغلی هغه موجود دی کرونی کی سخره بکړی نه نه موجود دی هغه پیپر ورک ار سم کړی دی هر سم کړی دا دی بل هفته کې ډی جی سیم راځي دلته ان شاء الله تعالی کامران افریدی تاسو په خپل اور هم دلته په خپل نه اوس خو مسله دا چې دا کلو شو کنه نو بیا چې کوم زمونږ په ځل کې استاد په ځل کې پښتو فلم د پاره کوم سوچ دی او جی یاره دا دی یو چینج فلم جوړی نو هغه به اعلی جوړیږي کله ورته دا ګورنمنت انوالومنت جی بس دا ان شاء الله تاسو ته به فلم جوړ بالکل صحیح ده مسله دا ده کنه چې هغه کې ډېر لوی تفریح انټرټینمنت او انفارمیشن او ایجوکیشن ار څه پکې خو مسله دا ده چې سینما ګوره فلم دا دي چې دا یو استاد کم مارکیټونو کم بازارونو چې کوم یا کم دې سره ډېر ښه بالکل ښه اکانومي ښه کیږي او بزنس جوړیږي دا دا دلته کمی سینماګان دې سره دا زین ټول شپه او ورځ کولو بالکل او دې کې اوس مثلا خبره ګورنمنت کلم سره سپورټ کوو بیا به ډېر ښه فلمونه او ډېر سبق بالکل او بالکل دنیا خلکو روزګار تړلې شوی خو بس مثلا کرونی د پر د ګورنمنت پالیسی او پالیسی کې بس هغه ټول تفریح بچو نه په تفریح کې هم پکې بند را نو خیر دی زبوس خیر را ان شاء الله دی جون کې بدا ټول کول شي فنان فنکاران په ګډ ورډ دی او تک ټوټل مسلې ګډ جون کې بټول کول شي ان شاء الله جون کې بوش ان شاء الله فلم سٹار شاهد خان ډیر مننه ډیر شکریہ تاسو کال کو تاسو ډیر زیات احترام کوم ډیر مننه الله پمنځ